ولو كان خد ماكو ماكو نو خوشاله مو خوشاله مو کله خوشاله مو کله ودا دا خوشاله اوخ کی دی شدی دا ما سلیبریشن کای خو خیر دا دی برته و شیرا و استاد دا ول یز خو دومر قابل نو ما تاسو قابل کو دا ول دا خو زمن کم چ ویور دی دا دا وی مین دا دا وی سپورټ دی دا دی دا وجه چ کم دی نو دا دی ز تر اور رسید او منګ انوایټ کو چې دا غه د پاره منګ دا سلیبریشن نو کو دا خوشالي مناو کو دا کم شاپ هم خیر تخپل ورته وای دا جیو موبایل کمیونیکیشن ټکر روډ تختبای تختبای ډیر مننه کوم خو دې مالې سرپرایز وې چې دې سرپرایز مدر کوم چې تا به سترګې روزي او کې کت خبر زه پته مې ما چې کی خو زه ټیک ته خو به سلیبریشن نکو دا نه یادې بل څه سرپرایز اره ته ښه ته لکه خو ماشا الله ترتیب و منصور بھائی منم دے اللہ دی خوشحال کر یار یار بس نا دا دا ما تے گفتو اورے چ کلاو کی تے کلا ہاں اور رجسٹر دے دا پول چین دے دا والے جی ماشاءاللہ یا مینا والا منم دے قسم پاک مبارک شیا لڑ کر دے لڑ کر دے ٹیکنالوجی والا چارجر دے دا کال وارنٹی سرا 45 واٹ تے 25 منٹ کے باہر قسم موبائل چارج چسم رغٹ موبائل چسم رغٹ موبائل او دا رتو چدا او دا دے پرائس تے دے اوریجنل راجی دا غین بم کار غین بم دا پر اڈا بی سر راجی دا غین بم پر گارنٹی سر اخی دا دا ہول سیل ریٹ دا ہول سیل پرائس دا دے 1500 روپے سبحان اللہ او لنو لک دا 400 کے پال ور لگا کیک بیلو موبائل بیلو چارج لگا دا شی دا والے چارج کھولے نے تو گاڑی چارج کون دل درکئی گاڑی چارج ماشاءاللہ غو بو تو حوالہ سن گاڑی کو سستا کنا گاڑی کو وادو ول کنا او دارا جوایا چې زما خدا چارج دیرو لګی دا به ما ته کم سے بیا ملاوی کته تم بل مرګره میں غواړی دا هر یو دکان کې وتا ته ملاوی نه ویل لایف ٹائم گارنٹی دا وی ارزه کې وتا ته دا ملاوی خو دا نوم کم دی او تاج ټیکنالوژي نوم دی دای لوګو دا او نو دا تاسو خپل جوړ کړی منصور دا برګر لګرا دی دا له کله وی چې هغه دمو یې مونږ ته وفه لګا هغه دم حتا جن ون دا د دې دغه د ګاډي هغه ګوښه دا دې له په ګاډي هغه موبایل کم شاپ دی خبرې ها دمي دمي او دا کیک غیر غیر غریب خطاو کی راځي پروت دا دې صادق خانه ډبل ټرانسفورمر ها دې کې خاصیت کم یو دی یار دې کې چې کم دی ډبل ټرانسفورمر دی او اټو ریلی دی کې پټ شوی دا ها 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 نو لګ نمبر دې مرګور ته وای کې چې چا پکاري او راغواړي کنه تا ټیکنالوژي ان پرایویټ لیمیټډ موبایل نمبر دی 0397 27 505 دا کم بازار دی سر دا تختبای بازار دے ٹکر روڈ گلیکسی پلازا مڑا دی مینوالو تو اس خو روزانہ راضی گو مڑا بدا چیک بکٹ کو دا خو کٹ کا کٹ کا کٹ کا دا کٹ کا جو ملتا استاد دے بلا دے کو کا اے ہیپی 4 لاکھ پال ور دما پ ٹک ٹاک برابر دیر دیات خوشحال ماشاءاللہ کر رب کے شرک دے دیر اسلاف تو منصور ریشا یو بڑا خبرہ دا پاکستان انڈر 19 انٹرنیشنل پلیئر پلیئر مون سره ولار دی منصور خان علی خان مرا سره ولار دی یار کلی بول او مننن یار ډیر مننن یار مننن یار تاسو یو جهان مننن کوما او ور ډیر بچا ټیس کی او ګور استاد لګي او شکه خیر دی یار ولا تیم لګو شکه لکه له ښا نه دی خلانې دې شه منصور بھائی لور منصور بھائی تم لګ را دي پټه خوشحالی
منصور اغل هم کریم پاوډر ولا گو کنه رنگی لک خرشوی دے خاو در اسو نا منصور او چلا لگا مخ کی شه او یاد نا لگو راشه منصور او دے دے کار دے تا خدا کو دے مننا کوما او دا ډیر مننه ده د دې کومه ما لا ویزه به یو غټ سلیبریشن کومه غبم کوو ان شاء الله موبایل شاپ کې ډیر مینشن تاسو چار سو کې چې کوم د ما نه فان ور دي جیو شاپ ول غوړ نه خیر دي دې سر راټو کې نمبر پکې تا وای کنه یو پیر بیا نه وای بیا وای بیا وای یو پیر جیو موبایل ټکر روډ ګلیکسی پلازا موبایل نمبر دی 0397-27555 راپتو کې لازمي وکړه او بیا یو جهان مننه بیا یو جهان والسلام.